دم کله په لارو پکې او ژوند خو لیکلي افسانه او کردار پکې او لګون تولاندې می بابا د لاس نیولای و ما او لګون ترسته می ډرامه کتن په لارو پکې وس ارمان علي ارمان چې په خاصه ډیری سره تعلق ته چې هغه را شو خپل کلام باندې صابر سے بھائی کو بتاتے ہو گوی بچی پھل دہوری پشان خد لری خود سڑی ذات کوئی خصلت داسی دی پر دے رڑا ہوتا ہے وہ کہے گا پر دوری پشان خد لری خود سڑی ذات کوئی خصلت داسی دی پر دے رڑا ہوتا ہے وہ کہے گا او پیلا پیلا خار کی رکھوئے دلیو بیا پسی پکلی کی مین شما او دا پیرا بانڈا کی بانڈا شوی ام او پرونی پلار پسی اجری تلالم ما ویل مال اسمال تراکا ما اسمائی ران اپنا خلت تراکا ایش مننا پرونی پلار پسی اجری تلالم ما ویل مال اسمال تراکا اسمائی ران اپنا خلت تراکا کانی چی پخپل زی فروتی درونی فو تو دا خپل زین لگ پاسا را پاسا اسی نسوک تنی مرگاٹی جو دی او زما چی بخا دا مینی مپی ملگرو تاسو تیو ولی ہوئے چی دا غیب انو کی ٹی را جی دا چا دا غزل خانو سن وینا تمکین ما بیگالا دس بگمش پدا رڑا تبکی نمان